Generation with Somo. سلام عليكم خان. وعليكم السلام. دارا تو ہے جانیا دا پس ما یوزل کس درولے گا اوس میرا پس دا کس درولے گا تے زمار وچ تے راسی والے دا وے ما منسٹر صاحب ستو جے تے خود اعظم خدا میٹر سرکار راکڑی دی وی دا کور پکور اولگے خلکو چ دین کونڈے چلو جی دا بجلی بحال جی سر دا خدای دا سر خلاص ک ما چر چار سدی دی خلکو دا پارا دا درو کروڑ سولری واغشتے نہ دا مارا سر پارا واغشتے ما خو زخم چ بجلی بالکل دی خلکو تا لگا وا ما ماشل بکرو کنه و ما منستر سبیو خبره تا کومه کنه زویم چې درې گنتی بوته بجلی بندو او دا یو گنتی به ولا ورکو درې گنتی بوته بجلی باندې دا خبره مې خوخه شو او پاتې شی وی گنتی ته شی دی وی گنتی بجلی دل ورکه نو زما دا سولر په پس خرڅیږي دا ته خو پتر زما دی دا دوه درې میاشتې ګرمه دا څه کار وکړه بالکل زره د وتر کړم ښه گنتی ورکوا گنتور ولس منډه په داسې بجلی را پرې دی تیزا کنه چې دوی د پکی د دوی د بل په ټول سیستم ول دړ وړي کې چې دا ول ته دړ وړي کې نو دوی دا غریبانه خلک بر پاسي بیا به مانه سولر مخلي او د سولر پکی به مانه اخلي نه که زما خو واړه واړه بچی دي د پاپا په پنجاب کې خلوي خو بل دي نو دلته خو ما خلک لوړ تي بس را کو نه پنجابیان ستا په ګوانډر دی منیسټر لاس دی د سغم کې
او بلی پات شو د وړ وړ بچو خبره دی وکړه اوس لاله لالي ته دانه غواړي چې ستا د بچو د پیاتا باد دی بنگلی وی په اسلام آباد دی بنگلی وی غټ غټ ګاډي وی ایش شرط وی دا ستاندې خو وړین منیسټر صاحب په ایمان چې می خو نو بس ټیک ته منیسټر به څنګه ته تاسو وایې که څه وکړو اوس شبا اورو لا وکړه اورو لا کو په دې خلکو باندې شبا ولې منیسټر صاحب ګورې په لاس سره ګورې کله کوتريږي سالمانو چې زما سولر خسيګي نو ستاپه کې راټه برخه نه را بابا زه ټیک ته جی زه له کور ته مو دا میټرې بس کور ته وړم زوار شه زوار شه دې دې خو بس لري چې کنه چې نارېش به ورکړو سونه خوشاله شو په تندي باندې تبه چې د اختر شپه رااله یاره خو ورشه زبیا ورشه یو ګیلاس جوس وړه شپه جبا کو کړه سکے غل دا وا وا کوما جبا لا وا ورکی آو بس ته پتا دا واټین تیر دی ما نه تیر دا وګر غون بیا خپل سپین دی اوی مغه لالا خو دی راغلی نه دی اوس پرا شو دا درا لالا رانی رانی دا ر بیا را چا خو نه رنگ کړه یا چا نه فزیک کړه دا به بین صاحب چې سو بل نه داخل او پچا باندې لګ بل کرو په جرمانی دم خسرت میتر را کوم چې زما په کیسن کې ور یو کس تمه 12 روپے در باندې دي لین مین ته می اوالک اغه وی وی ماته وی چې نظر کوم 100 روپے ولا ورته لاته لا لا نه ورکول اسلامي د تیا دوما دغه میټر لیټر د ما خو دې سره کار نشتا په شړه په لګي په شړه ساده محکمه مو لګا نو ته ماته دغه وای کنه چې په یو بل کې تاسو 14 پیکسونه راچولی دا دیالس پیکسونه په کورونو کې کم ځای کې یخ دې بس ته دا خبره پیدا در پیکسونه میکسونه کار دا ما نه دا د بر خلکو کار دی زما کار میټر راکوول دی میټر می سنبالول دی چې کم زما خو هغه ته په میټر لګوم او چې څوک می بدی شي میټر به تیرا تاسو چلو اوس خوشاله کا ته دې رښتیا هم کخیرو شي او ته چې څومره کالی وې جان محمد دې سیمه وارد جان محمد لالا ابا کله یې وای منیسټر صاحب وای وی په ټول 4 صدې د پاره ما شیشی روډ دی مو کومل لوډ شډینګ شروع کا شپه ورځ بلوډ شي دا خلک اوس څه زبا خو مال کالی جوړ کا وای بیغم شه خلک به اوس هغه ترقار یو کی زمون پکې جوړه زما څه کار دی بار منیسټر وی لوډ شډینګ 24 ګنټه لوډ چلے ورزا ورزا اوس نه لوډ شډینګ بس اوس باندې پیاله چې په هغه سم لمل راځه دا بس ته ګاډي کته نو موږ په دې پرې خو دو او په خپل فراوانه کې دا څنګه پاتې دي جی وېم دا چې چلو کا چې ور یو کندې والا پرې نه دی ور چې میټر کې جرمانه پیسې ته اخلاق ورې جی استمه ما هم بدل کړ قسم در کوم اسنه چې غونډې پیسې ته والی او جیب کې واچې ور زمې سبب کې بالکل برابر نيستا نيستا هم سرجي خپکی کما لري بيجو ولا ناخري کې شمچتان جوړ په دې قسمونو خوم تبو برباد شو خو بس پیسې درولم بدل کړ زکه مې د ته اوې چې سو کم معاف نکې که هر زیږي که جمعات ولم کونډا چلی کونډا څنګه خاجي خاطر ته خوخه مې زه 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 سبا مې را کوله وکړه سيدا دا څه کې دا څه کوم میټر میرا کوله او میټر اره دې ځان لګر کړه خو زمنګ میټر دې ورستاد نو پر دې هم نه میرا کوله سبل داخله دا وګوره په دې فلر کې څومره جرمانه ده 2000 روپے دې په 2000 ها یم جوړ ټوړ بو کو 1000 روپے واره دا میټر
خدایا پاک نو اسمان کی میچ السلام علیکم سائیں وعلیکم السلام خلیلن کوئی واغشت کرا او او کن لم ہو کای میٹر لیڈر دی ما میٹر لیڈر ہاں یو اللہ دا قہر او یری کے نو ولد اللہ دا قہر یری او کرا ولے من چا سر ظلم کو نہ دے کرے چھ پ میٹر کسی اغا من اخلو لک نور ظلم ہم کرے ما سوزلم کړي په دې میټر کې کوم یونټ وي هغه ما په دې موبایل کې لاغي تصویر واغښته په کې غمو چې کوم غړ خلک یو ایشګام وتر کېدلې کنه نو هغه بس یونټ کمې او کوم غریب سره یې کړه تباو برباد چې غونډه په پټو کې کارونه کوي نو هغه بس میټر به زیاتې یار ور نو ستا چې سونه د خرګي هغه د بارګي یو بلختي او لزر په راځي ودی ور نو دا زما کار خونه دي ستا د موبایل دا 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 میټر دې بدل کا کمپلین وکا دا خو زمه ته خو چې ساخلم اغه دا زما کار نه دی ورو زما کار زبه کمپلین چاته کوم چاته به کمپلین یو خو ته شي او لري نه دوالي یی به کې دوی لري ته اونې کې شپې ته لوي یا رورا یا کاکا تاسو راځوس باس نشم کولې مونږ چا سره زیاتې نه کو پیژې ما چا سره په دنیا زیات نه کړ زه حق کاله تنخواه خپل اخلا خلک او ابني وزیاتې نه کیو پټا سمر کې خو ځوان د اکثر پوتی کاګه واګه شوه او بیا نه لري بل اوري لري دخلې د اخر لري کې سریا یاره کاکا تاسو راځو سبا سونه کومه خو چې سدي ایک تستا پړ کې سي اورور زم میټر لیډر چې سب یونټي ادا په موبایل کې اخلا کمپلین وکړه چاته کوم ما ته سړی وخایا یله کا وابه دفتر ترا شکنا حل تو کنا خزا دا خو بس را ګورم سبا وکړه په دې مخ دینه ولا یا پاک نو ست تسوې سبا درته وې منو دا حل دی دار بجلو حلی تپوس کولو ولا سوق لشتا ویم خدای دی غاس اسلامي د سپیمو نخلاص پرونه رانه میټر یوړ او 30000 روپیا به ویرا کی زبتا تاسو میټر لګو اوسا پوری میټر راوندلو نو ته کما کوي چې پیسې ورکولې د خدای زایمه د خغلی دی نو پته کو سو کی ګردی ما وې دابا سم سلام علیکم وعلیکم السلام اسلامي خدای خبره وره تا دا مرا میټر څه چلو کو تا میټر او به شي کړل میټر کم دی خدای دې رسره خلاص کته چې ماته وی ما سره میټر شتا نوشتره سره خو هغه دوه نمبر دی کړه تا نه بک نمبر میټر دا ما خبره وره ما خبره وره دا څه کړو وو وی به وګورو ها وی نه سره وایبریشن وذ سمو سوش موه یو خبر دا کومه یم چې کوم یو میټر لیټر راځي کنه پټاو نیولې پګټو نیولې چې به راځي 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 پاسه دنیا را پسی د دنیا یله کدا څوک دا پسی ویم به ټور کلی را پسی شوی میټر به درا کولو کولو پکړو پلو دی وای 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 منستر ته بسم دارکا دارکا ته خو ته به انصاف دا پلاس د سره وره هم کوویلی د خدای شته کې وګیم خدا یا پا دا سره څه کوته منستر لیدا او زله کې سیټ کوم سیټ دا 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 کدا کدا را پسی دی دار دوی چې لسن دی پاس کو او جی لسن دی پاس کو منستر صاحب منستر صاحب عوام رو وتل په خدای باور کاستم په مخ راغی ته استم او تختید او ګوره ټوپه په لاس او تارې ما درته وار زه تا ته هم چې لوډ شېډینګ زیات کا چې دا خلک بزان شي اوس هم د دې په وجود کې د پکیغه احوال شته او به بل خبره مې وره مې رګ دا و منوز کی دران جوړ شي وره چې به وای کوچک پني شي لګولې نو منستر صاحب مخکې بس کوم وای شو یو خبره مې وره بٹن ته چریکم کس ودرولې چې بٹن تلان دراني شي بٹن برا ساته او چې ګوره کس چوس وي چې خو مم نه کوي
مما نشته سب غوري زان نه پري نه دي غوري دا هر څه ستا په خو سنا کوم بي غمو سم با تا ته ويلي ستا په غبان دي مانه ستر لاس ته خو غوري لوک شوټينګ زياد ته اور لګاو په خلکو باندې ها مما نشته شي شي مشي خرسي کې وکنه وي يم ظالم بس لګي پاتري بس لګيو میاشتي منور خواريو کا ان شاء الله بدا ختم شي تا نه زفله برخه درغم ها مما نشته سب نه دي لوي لوک شوټينګ مې شروع کړ دي اوس تقریبا کې دي شي پدا سلوړم ګنټه کې وته نس منټه بيچري خپل دما او نو نه پينځي غم مکوا ته منستر تا سري ورځه ګولې ځان مې پرېږدي ویم چی صاحبونه کې ورځه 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 چې په دې ما اور نه لګو نه زمانو مم پلانې دي ځان خیر دې سون ورته وګوره او بيځه ته وګوره ویم دا څه کې غار سي پر له وسول پکور کې دا خدای مسلمانه نه نو اریان دې چې یو ګنټه بيځي لا او پنځه منټه سي او پنځه منټه راځي کله ډیم او کله سما ویم ته بار لاټه یا تا باد کې ګوره په اسلام آباد کې ګوره یو سکند لې نه بوزي نو پته لګي زم پدې منیسټر سره شي ودی ته پوس نه کوي اوټ په درنوالي ها او بیا ستا ته پوس نه کوي کپا تار سنگا لا کی یاره یو کار کوم وایا زم ما په دې کې کومه اونې ولا را کنه ته بخوې ته باندې مدي ما مې کنه کې ستن ولا را د بجلی اخو مکمل لا کوم غوزومي تا خدای مسلمان ده زمنګ په ټیکسو لګې دلرا دا بلونه دیګه راشه دا وګوره وو پنځو زره روپیا دی وو پنځو زره دی خو وو پنځو زره روپیا دا خدای مسلمانه دی خو ګوره دی خو 2 لک روپیا را پسی رښتینی ته دا وایې و دې کې سونه دی دا سره خلا شولټه دی ویلې دا چې موسا 30000 وای وای 30000 دی ګوره دی ګوره د کیرورا راغلی 45150 دا وګوره دا یا پاتې ته چې دا وابړی والا زم دا وګوره دا وګوره مړ خالي ته ویني کوي دیکي 28000 دی روره ها تاسو ته تاسو کوم کنه ابا کې ګمو چې دا داوس د داخلو دی ها داوس د داخلو شي و مې دا دی ګولا و مې دا و ابدي والا رسوزول لیکه بس دا خبره پیدا راځه چې لومبیا غشتن غوړو یو کا بکوي یو کا بکوي بو دا غوندین ده کنه دا یو وی خوري به دا وی خچوي وو یری کې بوتان را ته پکې ته بدول درول لیکه اوري با نن کې ځه شابه شابه دا ویخه ته به چې لاس کې رزغري تر تر پر راکاګا انا كيف سكو تمام بعدك كوره سنه ولا لا او بنت الخالي دار بيجو هلي نو ولي دا باور وري بيدي سكونا كره دا شكل دي غد خلقو تبي زيت لي لا شدام كش دا خدي مسلمانه دا ستاسو په پیسو له ګوري دي پدي سكو ولا شي منستر پتي دا خبرم سيد خبر خدي بدن لا راځي راځي دا خدي مسلمانانو پستونو پسين ختي پتارونو پسين ختي ته ودا تاسو له ګوري دي وای تا کا پنور اسلمي ودرولې منو کلی کې خاصلمي ته نه چم ودرې دي کلی کې هم خلک خوري کله بلازي را دم چيغه مو السلام عليكم څنګه دې سره کړې هر چا دې کړې چې منستر سي وي چې مو کمل لور شړي او بٹن تدا چې سړی او دوی بٹن ته غوړی راخته نشي مکمل بار اوساته چې عوام چې غم مکو داس یو سیمپل مې راوستلې چې هغه بجلی ان نه مني بس اپ یې مني زه نن څه ته ولاړې چې غوړې به اونې خو ما غته سره لکه ته غم مکوا ته بیان راول هغه وای چې دنه الیکشن دی او په خلکو قیامت جوړ چې خلک چې وی چې بیا وته یو ګنتی لري لی جوړ کما نو بیا به خلک راما چې مال به اوټ راي غم مکو دا خلک ته سوزوما ټول پاور کې منیسټر ته تکته هم چې وی سوزاو چې بجلی ده نه پتار کې راځي زه به راځم چې بجلی په لن بیا خلک نيسي کنه اواز خونم د غاړه کې او بس امام منیسټر شه تا چې سوزي هغه ما وکړ اوروره په خلکو ته بجلی قات کړ دا هر سوز له عوام را روان دي اسلامي یو بغر کو په کومه څه د ګول کلی روځي ما رئیس خامه کا دا عوام زپی لګره کې دا نه مچو یا منی سر سے بولجی دیر زیاتی را سره شو یی بیل دروازه او بیل نشتا ار یو شی مو شو یی دا ګور منی سر سے 2 لک روپیا ما پسی راغلی سو ډیر افسوس دره تو میلی میټی لیټر سے دا ولې دونه غړ غړ وینو دوی پسی راغلی منی سر سے بول یا جنجنا او شبه نیدا پیلو ودی کتل سونه قیمتي بیلونه وشیدل دا ستاده لاسه من شتر سه خطاره تا وی کنه چې تا سره ملګرم خوستا په خلی مې سکر دي ما خو نه کوله خله میره ماته شي خله میره ماته شي د دې غریبانو په خلکو په وجه باندې خوځ دلته دار ولارم زه به تاسو ته خبرې کوم دا کوم خبره کې وی کتل یقینو کې تاسو دا هر څه ما ده په لم سکر دي یو خبره کومه خله باندې خو دې هغه سړی مونږ ته کړه دا وټن چې اړي او راغی اخو کې اسلامیان
بطن ته سو کو درولی و بطن ته دا د ټریپک شپری.